عموما د پښتنو په دې معاشره کې د ښځې او د خاوند شرعي مسلې پیدا شوي. دی څه وایي؟ که دا کار داسې ونه شو ښځه به مې طلاق یې کړه، ما داسې ونه کړه او کار ونه شي. دی چې څه ویلي دي هغه ونه کړه. تاسو وایي طلاق واقع شو که واقع نه شو؟ دا کار که تا ونه کړو، زما په مخ کې یو ځای کې دوه کسانو په جومات کې بس خبره جګړه شوه، هغه سړي ورته خبره وکړه، وایي د غل بچیه. دې سړي ته ویلي خپل چا سره غوسه وه، هغه ورته وایي که تا زما د پلار غلا ماته ثابته نه کړه، ښځه به مې طلاق یې که ته ما ژوندی پرېښودې. ما هلته هغه سړي ته وایي د الله بنده، دا سړی ته پوهېږه، دا تا داسې خبره وکړه چې ته به سبا له روغ جوړې سم دم بې. نو زه بل ځل لپازی تر ځمه، زموږ یو مشر دی، هغه نه مې تپوس وکړو مای چې هغه قصه څنګه شوه. وایي چې هغه بس موږ صلح وله وکړه، یو د خبره ختمه شوه، ورانی جوړ شو. مای صلح نه، دا سړي ښځه چې طلاقه شوې ده. یا چې خدای ته وګوره مولانا صاحب، وایي بل کار راله مه ګوره. ما ورته بل کار زه نه ګورم، هغه سړي ځان له پخپله کتلی دی. نو کم از کم یو طلاق واقع شوی دی، ورته وایي چې رجوع ورته وکړه خپلې ښځې ته، او یو طلاق دې ختم شو. دا ګپ خو نه دی که نه؟ دا ژبه د ګډې وړې وي. ښځه بې ګناه ناسته ده په کور کې، څه ګناه یې نه ده کړې، څه غلطي نه ده کړې، او دی په بازار کې د بل چا سره په جګړه دی او طلاق یې کړې ښځې ته، په څه ګناه کې؟ دا زموږ هغه خبرې کله کله هسې خبره دې ښځې ته دا خبره کول که نه چې که ته له دې کوره بهر ووتې ته په ما طلاق یې، نو سبا ته ستا پلار مړ دی هغه له ځي، نو څه کوې؟ چې څنګه ووته جو طلاقه شوه. دا غصه ګپ نه قبلېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي درې څیزونه چې پای کې یو طلاق دی، جدهن جدن و هزلهن جدن. رښتیا هم رښتیا دی او ټوکې او ګپ هم رښتیا دی. په ګپ کې ښځې ته طلاق خبره وکړه، طلاق شو. د دې وجې نه د دې خپل بدن د دې جسم د اندامونو کنټرول دا زموږ بنیادي ذمه داري ده. لا اله الا الله، لا اله